لمنو مرګرو نن په دې ویډیو کې مونږ سټایل ګروپ په باره کې خبره کوو. کنډیشنل فارمیټینګ، فارمیټ اسټیبل. هغې نه مخکې مونږ څه لږه ډیټا ټایپ کوو. مونږ غواړو چې د سیل چې مونږ کوم سره لیکو دې کې 33 یا 33 نه ابو چې کوم مارکس مونږ ولیکو هغه د بلیک شو کېږي او چې کوم پیل والي مونږ ته ریډ شو کېږي. مونږ سیل سلیکټ کوو. دلته به راشي کنډیشنل فارمیټینګ ته، هایلایټ رولز ته، دلته مور رولز کې باندې وکلیک کړئ. دلته به لیس دین کوي، ګریټر دین دی، لیس دین به کوي. دلته مونږ لیکو 33، مطلب دې نه لاندې یا مونږ ته ریډ شو کېږي. دلته مونږ کلر چوز کړو، اوکې باندې به کلیک کړئ. دلته به اوکې باندې کلیک کړئ. دلته مونږ چې اوس کوم مطلب لیکو ورډز، هغه چېرې 33 نه ابو وي نو مونږ ته به بلیک شو کېږي. که 33 وي بیا هم به بلیک شو کېږي، او 33 نه چې ښکته وي نو هغه به مونږ سره ریډ شو کېږي. دا اوس مونږ ډیلیټ کوو. دلته راشئ، دا مونږه کلر حساب سره هم هغه کوي، شو کوي شو چې کوم کلر زیات وي هغه به زیات مارکس وي، او کوم چې لایټ وي لږ وي هغه به کم مارکس وي. ایروز سره هم مونږه دغه شان شو کوي شو، تاسو خپل کلر پکې کوی شئ. دې نه بعد مونږه ایروز سره یا سیګنل وغیره سره هم مونږه دغه لګوی شو چې کم زیات مارکس یا کم مارکس دي. دا به مونږ ډیلیټ کوو. مونږ اوس مونږ ټاپ 10 که تاسو معلومات چې ټاپ 10 یا ټاپ 3 مارکس مونږ ته شو کړي چې ټاپ 3 زیات مارکس کم یو دي یا ټاپ 10، داسې به تاسو دلته نه معلوموی شئ. دلته مونږ څه نوره ډیټا ټایپ کوو. دا به راشئ فارمیټ اسټیبل. دلته مونږ دا کوو چې تاسو دا غواړئ چې دا دې پکې شو شي، او دلته به کلیک کړئ او اوکې باندې به کلیک کړئ. اوس دلته نه تاسو خپل مرضي باندې هغه چوز کوی شئ، روز او کالم څونه غواړئ تاسو. د هغې نه بعد مونږ دلته ډیزاین هم ورته چینج کوی شو، په خپلې مرضي باندې تاسو ډیزاین ورته چینج کوی شئ. وګورئ تاسو کوم یو خوښ وي هغه ډیزاین چینج کوی شئ، ورته سټایل چینج کوی شئ. د هغې نه بعد که تاسو غواړئ چې د بره کوم هیډینګ دی دا د هیډن شي، دا هم تاسو هیډن کوی شئ. دلته به راشي دا به کلیک کړئ، دا به هیډن شي مونږ سره. که تاسو غواړئ چې واپس مونږ سره راشي دا به سلیکټ کړئ. تاسو غواړئ که دا لینونه مونږ نه غواړو چې کوم تاسو سره هوریزنټل کې ښکاري، دا هم تاسو غیبوی شئ، دلته نه واپس هم راوستی شئ.